د زونونو په کچه د کرکټ یو ورځنۍ سیالۍ اتلولي د سپین غر زون په خپل نوم کړه. د زونونو په کچه د کرکټ یو ورځنۍ سیالۍ پیلوبه چې په ننګرهار کې د غازي امان الله خان په کرکټ لوبغالي کې د سپین غر او بست زونونو ترمنځ ترسره شوه. د سپین غر زون لوبغاړو وشو کولی چې د بست زون له لوري د 140 منډو ورکړل شوی هدف پوره او د دغه سیالیو اتلولي په خپل نوم کړي. په همدې موخه د پیلوبې د لیدو په خاطر لغمان والي عبدالجبار نعیمي، د ننګرهار والي محمد غلام منګل، د افغانستان د کرکټ بورډ مشر عاطف ماشال، د کرکټ بورډ چارواکو، د لغمان ولایت مرستیال الحاج شهزاده مظلومیار، د لغمان د ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالعزیز او د بیلابیلو ملکي او نظامي ادارو یو شمیر مسؤلین هم لوبغالي ته ورغلي وو. په جوړ شو مراسمو کې لغمان والي عبدالجبار نعیمي د سپین غر زون لوبډلې لوبغاړو ته د مبارکۍ ویلو ترڅنګ په یو شمیر لوبغاړو برابرې شوې ډالۍ هم وویشلې. د لوبې په څنډه کې ښاغلي نعیمي د افغانستان د کرکټ بورډ له رئیس عاطف ماشال څخه وغوښتل څو د لغمان ولایت د کرکټ لوبغالي په اړه خاصه توجه وکړي او د دغه لوبغالي د جوړولو په برخه کې چې کرکټ بورډ کومې ژمنې کړي هغه باید تطبیق او عملي کړي. د یادونې ده دغه سیالۍ چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان د کورني کرکټ له لوري د زونونو ترمنځ په لاره اچول شوې وې، نورې لوبې په خوست او پیلوبه د خپلواکۍ د 98 کلیزې په ویاړ د غازي امان الله خان په لوبغالي کې د سپین غر او بست زونونو ترمنځ ترسره شوه چې لومړی د بست زون لوبډلې توپوهنه وکړه او په 44 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره د سپین غر زون لوبډلې ته 140 منډې هدف وټاکه چې وروسته د سپین غر زون لوبډلې وشو کولی د 15 لوبغاړو په سوځېدو سره یاد هدف پوره او د دغه سیالیو اتلولي په خپل نوم کړي.